بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمن کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تاسو دینی مسائل او دغه هر سره مو یو ځل بیا حضرت علامه مولانا مفتی محمد طاهر سلمه الله تعالی دا دعوت ورکړی دی. مفتی صاحب دا یو تپوس دی یو ملګری کې عبدالرحمن د مانکای نه دی وایي چې یو کور دی چې په هغې کې پلار دی، ورور دی، خویندې دي، ښځه خاوند دي، لکه ټول مالداران خلک دي. دا ټول به یو قربانی کوي او کنه دوی ټول جدا جدا قربانی ځان لګوي. بسم الله الرحمن الرحیم. قاری صاحب هر صاحب عقل بالغ مسلمان په ذمه باندې قربانی هغه واجب ده جدا. که چېرته په کور کې متعدد کسان وي او ټول صاحب نصاب وي نو یو قربانی د ټول کور والو د طرف نه دا کافي کېږي نه، بلکې کور کې اوسېدو والا هر صاحب نصاب کس باندې جدا جدا قربانی لازم ده. کور داسې دی چې هغه کور کې هغه ټول په مال کې شریک دي، دویم دا کاروبار د ټولو شریک دی، او دریم شرط دا دی چې خوراک څښاک د هغوی شریک دی، او بل دا څلورم چې کاروبار کې مستقل د چا څه حصه نشته، مستقل حصه پکې د چا شته دی نه، او جدا جدا نصاب هر یو کس سره نشته. نو بیا که صرف کور کې یو کس قربانی وکړه نو دا کافي ده، او که داسې نه په هر کس باندې قربانی هغه واجب ده. ښځه او خاوند دي نو هغه هم دا مسله ده. سړی صاحب نصاب دی په هغه باندې هم قربانی جدا ده، دا نه چې سړي قربانی وکړه نو بس د ښځې هم قربانی وشوه. او که چېرته ښځه صاحب نصاب ده په ښځه باندې جدا قربانی ده هغه به جدا قربانی کوي. هر کس چې صاحب نصاب دی په هغه باندې جدا قربانی واجب ده. د یو کس په قربانی باندې ټول خلاصیږي نه، چې هر یو صاحب نصاب دی هر یو باندې جدا جدا قربانی هغه واجب ده. او دا مسله حسن الفتاوی لیکلی راځي. د نوررحمان بھائی د کډي نه د تپوس کې چې وحشي جانور باندې قربانی کول څنګه دي، جایز دي او که نه؟ داسې څاروی دي چې هغه وحشي او په هغه خو قربانی جایز نه ده. باقي داسې څاروی چې هغه د وحشي ځناور او د کورونو دا څاروی د دې دواړو ملاپ سره د هغې نه پیدا شوي، نو په دغه وخت کې به اعتبار چاته یې مور ته وي. که چېرته کې مور هغې د کورونو څاروی نو بیا په قربانی واجب ده، او که نه چېرته وحشي نو بیا په هغې باندې قربانی نه کېږي. دا بل تپوس دی نوید الرحمن دی د کډي نه دی. د تپوس کوي چې یو سړی دی صاحب نصاب دی، د هغه په لاس کې رقم دی وخت کې نشته، خو مستقبل کې امید دی چې میلاو بشیر ده، د ده قربانی کول څه حکم دی؟ آیا دی قربانی کولی شي یا نشي کولی؟ قاری صاحب یو سړی دی صاحب نصاب دی، خدا الله شان دی، بس چې کله قربانی دا ورځې راغلې دغه ټیم کې د لاس تنګ شو، اگر چې و مالدار صاحب نصاب هم خو دغه ټیم د قربانی د ورځو کې د سره پیسې نشته، نو دې صورت کې که دی د بل چا نه قرض راخلي او قربانی پې کوي نو دا د دپاره جایز دی. سید الزمان د کالان تپوس کوي چې یو سړی دی مالدار دی، څه وجې نه قرباني دې پاتې شوه، د ده څه حکم دی؟ مالدار سړی دی جي د څه عذر د وجې نه د هغه نه قرباني پاتې شوې ده، نو هغه د بیزې یا د پیسکوري یا د ګډ یا د ګډې د هغې قیمت هغه به صدقه کوي، او که چېرته څاروی اغوستی او د هغې باوجود ترې نه قرباني پاتې شوه هغه څاروی به بیا د صدقه کېږي. عزتمنو کتونکو د کوم سوالات چې تاسو رالیږلي مفتي صاحب د هغې تفصیلي جواب درکړو انشاءالله العزیز. تاسو ذهن کې نور سوالات دي تاسو موږ ته په واتساپ نمبر چې کوم سکرین باندې چلیږي راولېږئ، انشاءالله العزیز مفتي صاحب به راتلونکي پروګرام کې تفصیلي جواب درکوي. انشاءالله سبا بل پروګرام سره تاسو سره حاضر کېږو، تر هغې پورې تاسو نه اجازه غواړو. د الله په امان.